خیر غواړه د ځانه هغه دوګلیمان اوس دوګلیمان نه دی هغه د ټول کلي پیر دی پیر خوله به دې کاږه شي رښتیا وې داجي دوګلیمان خو د مویه کنه او بللا د ترور زویه دی اوس خو د ټول کلي پیر دی دوګلیمان او پیر و ظالمانو تاسو خو مې ورته لږ پرېږدئ که نه چې په خوند یې دله پوهېږم وایي داجي ولې څه کېتی مورید کېږي سر پرېږه ته یې مورید کېږم نه ده ته دا پیر یو موریدي هیرو ما نو ورڅه که نه چا نیولې یې ویم د دې خویندو خاطر دې راباندې ګران دی ګینې زه به په خوا ورغلی وې زه ته مه ورځې څه ورځم ورځې خو ورځې خو د حالاتو نه مې خبره وګورې موبایل بند نه کېږورې نه بندوم ورشه ورشه کېږور پسې مضبوط بند کړه ورشه بچې یا لکه خبره واوره داسې کار وکړه چې هغه دوپري بار ته ووایه چې ما کو تاواني ته ووایي چې را شي زه ور سره مذاکرات کړم الله دې دا مذاکرات کامیاب شي چې څه پیغام دې راوړو مبارک شه دا جی مې مذاکرات ته غاړه کېښوده مبارک شه مبارک شه مبارک شه لونډانو مبارک شه نیم میدانم وګټلو کامیابی نږدې ده پلار مې ویې کنه چې مذاکرات به زمونږ د کور په کوټه کې کېږي او ماکو او تاواني به هم ځان سره راولي پیر صاحب مذاکرات به دلته په دې میدان کېږي میدان د دې شپېتو زرو خلکو په وړاندې دا ورته صفه ووایه خنداګونه هلکه ملونه ورشه پلار ته راشه بار اوسه ګیدړه بار روزه ظالمانو تاسو قران سم فوټبال جوړ کړی دی پلان مې دی خواراونی او تاسو میا خواولې یا په توای چې دا د کوټو خبرې نه دی دا د میدان خبرې دی بهر روزه ورشه دا زموږ د پیغام ته نور څه ورشه ورشه کني خرم دی من زمان لرم بریټ نه دی زار شم داسی ګیدړ ته ووایه چې بار روزه ای پوکراجي مونږ کره ګیدړ هم شته دی نه نه مونږ کره ګیدړ نشته هغه زمونږ پلار ته ګیدړ وایي های های افسوس افسوس چې په دې ځوانانو باندې زه کمزور یم نو تاجي قیمتي شته که نه ولې قیمتي ځوان نه دی دته ته ځوان وې دې خسرنګي ته دته ته ځوان وې ایو هاوا ګمڅ هاوا